استغفر الله دغه ماشوم تاسو وګورئ کله د سپی په شانتې غپا کوي او کله ژبه راوباسي. زما خو په ډېر زیات زړه وسوځېد، ولې چې انسانیت دی آخر مسلمانی ده. دغه ماشوم چې کم تاسو وینئ دا سپی خوړلی دی او سپی چیچلی دی، د دې د وجې نه په هغه کې هغه د سپی هغه اثرات چې کومه دی راښکاره شوي. اوس چونکې هسپتال کې هم پروت دی. خو ګرانو کتونکو، ویډیو په تاسو ګورم، ډېر زیات احتیاط به کوئ، ولې چې نن سبا د ګرمۍ موسم دی او اکثر سپی چې کومه دی لیونی کېږي. خپل ماشومان خپل مشران ټول هوښیار کوي چې د دغه سپو ښکار نه شي. تاسو وکتو ملګرو، دغه هلک چې کومه دی دا هغه حرکات کوي کوم چې سپی کوي. الله دې معافي وکړي. زمنګ په معاشره کې نن سبا بې احتیاطي ډېره زیاته شوې ده. دا یو قسم له بې احتیاطي هم ده چې ته د سپو نه ځان نه ساتي یا خپل ماشومان تاسو د سپو نه ونه ساتئ. دا ډېره زیاته بې احتیاطي ده او تاسو به هر څه د خپله لاسه وي. ولې چې نن سبا په ګرمۍ کې سپی اکثر لیونی کېږي او داسې قسم یعنی ستاسو ماشوم هم چې چلی شي، ستاسو مشر هم چې چلی شي. الله دې معافي وکړي. زمنګ په معاشره کې ډېر کسان ما ولیدل چې د دغو لیوانو سپو د چیچلو د وجې نه چې کومه دی هغه یې خپل ژوند د لاسه ورکو. چې بیا وروسته موږ افسوس کوو په یو ماشوم باندې، په یو مشر باندې. نو اوس نه احتیاط ولې نه کوو؟ احتیاط د افسوس نه په زرګونو ګونه بهتر دی. نو چې بیا افسوس کوئ نو اوس نه احتیاط وکړئ، خپل ځان وساتئ، خپل ځان هوښیار کړئ، خپل ماشومان چې کومه دی هوښیار کوي. هغه ته ووایئ چې د سپو خوا ته چرې هم مه ګرځئ، فضول ځای ته چرې هم مه ځئ، کم ځای کې چې د سپو خطره وي. ولې چې دغه سپی تاسو هم چې چلی شي او تاسو سره هم دغه عمل کېدای شي. سیم ټو سیم سنگ حرکت چې سپی کوي یا لیوانی سپی چې کوم حرکت کوي، دغه کس چې کوم دغه هلک ده هم هماغه حرکات شروع کړي. یعنی هغه اثرات په کې راښکاره شوي د سپی د جراثیم چې کومه دی د په بدن کې دومره چلیدلی وو چې مشکل ده داسې قسم بچ کېده هم چې کومه دی مشکل وي د داسې قسم کس کم سره چې داسې قسم عمل وشي او دې حد ته راورسي. نو کچرې خدا نه خواسته تاسو سپی هم چې نو ډایرکټ کوشش کوئ چې ډاکټر ته ځان رسوئ، ویکسین کوئ، په دم باندې ځان چې کومه دی دمونو والا ته ځان رسوئ، په دم ځان دموئ چې سبا تاسو سره خدا نه خواسته داسې قسم مساله چرته را پیښه نه شي. په دې ویډیو خپل رایه هم لازمی راکوئ. دا به مخکې لازمی شیر کوئ چې هر انسان ته عبرت واخلي.